بسم الله الرحمن الرحیم د خبرونو سرچینې هیواد کې د پولیو د کامل المنځوړو لپاره د هیواد صحي مسؤلانو هڅې د هرات د امنیتي ځواکونو لخوا په تیرو شپږو میاشتو کې د سلګونه میلو وسلو کشف او ضبط او د باب المندب د تړلو په اړه د یمن د حوثیانو ګواښونه د لوی مهربان خدای په سپیڅلي نامه درنو سلام د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن یکشنبه د روا کال د ورځې 10 مارچ د زیند بشپړ خبرونه دي. د امیر روغتیا وزیر مولوی نور جلال جلالی د یاد وزارت لوري د ولایتي مسولینو د همغږي او ظرفیت لوړونې غونډې پر مهال ویلي چې د پولیو ناعلاج ناروغي مخنیوي لپاره باید جدي هڅې وشي. نوموړي زیاتوي چې افغانستان او گاونډي لا هم هغه هیوادونه دي چې پولیو پکې شتون لري. ښاغلي جلالی د پولیو پر وقایوي تدابیرو په ټینګار سره وویل چې باید په افغانستان کې د دې ناروغۍ د بشپړ منځوړو لپاره خلکو سره ګډ همکار وشي. کورنیو چارو وزارت اعلان کړی چې د هرات ولایت امنیه قومندانۍ د ترهګرۍ سره د مبارزې پولیسو تیر شپږو میاشتو کې د څه بیلابیلو عملیاتو په ترڅ کې سلګونه میله وسلې کشف او ترلاسه کړي دي. د مسؤلینو په وینا په ترلاسه شویو وسلو کې کلاشینکوفونه او توپنچې شامل دي او یاد عملیات د امنیت تامین او د غیر قانوني کړنو د مخنیوي لپاره ترسره شوي دي. بل خبر د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمشنري ویلي چې د 2025 زیږدیز کال پر مهال د اندامان سمندر او بنگال خلیج په اوبو کې نږدې 900 روهینګیایي کډوال ژوند بایللی او یا هم لا درکه شوي دي. دا په دغه سیمه کې د روهینګیایي کډوالو لپاره تر ټولو مرګونی کال و. د دغه بنسټ د راپور له مخې د تیر یو لسیزې پر مهال شاوخوا 15,000 روهینګیایي وګړو په خطرناکو سمندري لارو کې ژوند بایللی دي. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالی کمشنري ویاند پاور بلوچ دغه سمندري لارې د زرګونه ناهیلو کډوال لپاره بې نشانه هدیره بللې ده. او وروستۍ خبره چې د حوثیانو یو چارواکي حسن الازي ویلي چې کچيري د امریکا ولسمشر د سولې پر وړاندې خنډونه ته دوام ورکړي نو دوی شاید د باب المندب تنګې وتړي. نوموړي پر خپل ایکس باندې لیکلي چې کچيري پر پریکړه وکړي چې باب المندب وتړي نو ټول انسانان او حتی پیریان به په بشپړ ډول خلاصول کې بې وسه پاتې شي. نوموړي پر ټرمپ او نورو ښکېلو اړخونو غږ کړی چې سم د لاسه ټولې هغه کړنې او پالیسي پای ته ورسوي چې د سولې مخه نیسي. د یادونې وړ ده چې باب المندب تنګۍ په نړیواله کچه د سوداګریزو توکو په ځانګړي ډول د خامو تیلو او نورو سون توکو د لیږد رالېږد لپاره مهمه سمندري لاره ده چې سور سمندر د عدن خلیج سره نښلوي او د سویل کانال پر لور د سوداګریزو کښتیو تګ راتګ ته زمینه برابروي. قدرمنو کل عملتیا مو مننه. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.